लब्बैक या रमजान, लब्बैक या रमजान, लब्बैक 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 या रमजान, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। Welcome back to this beautiful transmission. ډیر خسته transmission دی. مونږ ټول ډیر خسته یو ماشاءالله. او اسم کنه څومره خسته یو. اوس مې ماته دا کس ډیر خسته لګي دا خود درته خسته لګي چې یار ته خوراکه تیاری لګیا دی. نو شیروانه پتام دا خلګي که په مونږ ته خلګي اسې بیسا جی تاسو ټول ما باندې خلګي وای خدایا توبه دا دې زه ویلې. او ګرانو کتونکو زه او نور ډیفینیټلی پروګرام کې به ګپ شپ خو لګو خو خوږه خبر اول ورته وکړو حدیث پاک صلی الله علیه و آله وسلم راځي چې دا خوږه خبره وګورو ګرانو کتونکو بیا راځو ستاسو په وړاندې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې کله یو سړی د خپل بیمار ورور پوښتنه کوي یا هغه له ځي نو الله تعالی فرمایي ته هم ښې او ستا ګرځېدل هم ښه دي او تا ځان له په جنت کې سبحان الله. سپر آسان کار دی د بیمار تیماداریو کا او ځان د پاره ته نه دعا واغلا او ځان د پاره جنت کې کور جوړ کا خسته. سر تاسو د شي ته سوچ کړی دی چې اوس چې مونږه تیمارداري له هم زو نو مونږه په هغې کسانو باندې بوج زیات شو. ایگزیکټلی بالکل دا خبره صحیح ده. دا داسې یو هغه خبره ده که نه چې ته به چې کار ښه کې لګې او داسې کې لګې چې اړو پیسه دغه نشته نور. لکه اکثر موږ ګورو چې هاسپیټلز کې مریضان لګي او د مریضانو سره چې کم تیماداران یې هغه زیات دي. بالکل. نو بیا هلته ایسار هم شي هلته شپې هم کوي جي هغې خو ځان سره توشکونه مې یوسي که نه کمبلې مې یوسي هلته. نو زما دا خواست دی نور بالکل صحیح وایي نن سبا هسپتالونو کې یو خو دې خود دعا وکړه جینه جی یو خو دې ټول یو خو دې چې څومره بیماران دي وایه که نه یو خو چې د څومره نه ته بنوسې کې وایي چې د بنو بیماران ښه شي وایي یا الله یا الله میا چې څومره بیماران دي چې څومره بیماران دي او هغه خدایه زر ښه کې او هغه خدای ته ډېر زر زر ښه کې ټول ښه کې آمین. نو ولې چې تاسو ګورئ چې اوس هر یو هاسپیټل کې تقریبا 95% کرونا پیشنټس دي. سر چکرو لذي هسپتالونو ته خلک نو دی چې نه پوهېږي نو اوس موږ څه شی وکړو ورسره خو زه خیر اني هاو ته نن کوېسچن اف د ډے نن ووایه چې څه دی موږ سره. مونږ سره جی نن کوېسچن اف د ډے چې کوم دی د نن پوښتنه چې کومه ده د نن پوښتنه چې کومه ده دا ده چې د جنت کې د ښځو سرداره به څوک وي. جنت کې د ښځو سرداره به څوک وي راځئ چې وګورو دا کوېسچن په سکرین هم تاسو وګورئ جی د نن پوښتنه جنت کې د ښځو سرداره به څوک وي. د ښځو سرداره به څوک وي. جنت الفردوس میں عورتوں کی سردار کون ہوگی. هغه ماشومان چې کیدای شي پښتو نه پوهېږي نو د اردو کې مې دنه تپوس وکړو او هغه ماشومان چې په پښتو پوهېږي تاسو جواب راکولی شي ښه دا سپیشلي زمونږ ماشومانو نه کوېسچن دی نن تاسو جواب راکوئ بچي او اخر کې به دلته مونږ د دې جواب خپله هم اوکې جی. نو ګرانو کتونکو ته ورشه نوشیروان څه کوي لګیا دی د ده مطلب څه دی نن لکه دې مونږ له روژه خرابوي د نوشیروان یار داسې زبردست هغه دي که نه دا څه ورته وایي خوشبویانې دي. السلام علیکم. بالکل وای سمې دمې پوړې دي او زه چې کوم دی بره نه ټوپروم لګی یم اخو دی خو مې پام نشته دی. تاسو څه پخوئ لګیا جی زه نن پخوم دا دی یو کسټرډ فروټ ټرایفل کسټرډ او سره به چې کوم دی نو بیف سپایسي بیف او سره سپایسي بیف او چکن هانډي به جوړو وایټ چکن د کیک څه دپاره دی د کسټرډ دپاره د کسټرډ دپاره دی هغه فرني ده فرني ده فرني ده که نه د کسټرډ جلي ورکې شته نه جلي پکې نشته جلي ښه ده چې ورکې نشته جلي ورکې ښه ده ډرای فروټ او فروټ به اچوم ټیک شوه ډرای فروټ او فروټ به ورکې اچوئ او چکن چې کوم ده بیف چې کوم دی بیف چې کوم دی دا سپایسي بیف دی چې کوم انګریډینټس موږ یوز کوو هغه تاسو نوټ کړئ ګرانو کتونکو دې لپاره به زه ټوله مخکې یو پیاله میزان کوکینګ اویل لرم چې هغې کې به چې کوم دی نو چاپ شوي پیاز دا اکثر زه تاسو ته وایم چې دا تاسو لاس سره هم کولی شئ دا څومره فاینلی چاپډ دا فاین دا لاس سره هم کېږي دا لاس سره دي که نه بلکل لاس سره هم کېږي تاسو چاپر کې هم کولی شئ فاین کېږي وایي
جی لاس سره لاس سره څنګه کیږي وای چوپ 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 چاپ چاپ داسې ها جی لکه لاس سره چاړه خو بری سي لاس کې کنه بالکل جی ها او جی نو دا لاس سره پکې خاجي تاسو جی پیاز والے درې دانې अब تاسو فاین چاپ کې میزان کوکینګ آئل کې بچي تاسو لایک شان فرای کې اینه پس پدې کې یو ټیبل سپون تاسو وګا درک پیس یو ټیبل سپون مخکې ځکه ټی اچ هم په ټیبل سپون دې کې زیات لګي هغه نه پس چې کوم دې تاسو ټماټر واچو ټماټر نه بچلکا خوا کې هغه فاین چاپ کې تقریبا سلور دانې او چې یو سکند ټماټر نه بچلکا خوا کوي فلی فل چلکا بالکل فل خاجي بالکل ما تاسو کټ کړی تاسو گنجی وای کې بالکل بالکل ټماټر نه یا تاسو کو نشه کولین تاسو هغه کولی شئ بلندر کې رائټ پیسټ په جوړ کې پیس پم جوړ کې خدا مخ کې او یو بل تاسو یو طریقه خو ګران کتونکو که تاسو داسې نشئ کولی تاسو ټماټر بویل کې هغه نه چې اسانه سره چلکوزي او بیا تاسو فاین چاپ کې هغه ډیر هم داسې ډیر اسانه سره ما غي سوچ کولای لګا ما وې چې کتی شي مغه طریقې سره تاسو کړی خو دا د ماته زیات خلګي لګا دي دا ډیر فاین چاپ دي فاین چاپ دي دا څنګه ټماټر دي دا ما خو دا زیاته چلی دي خو موږ دې کوي یو پیاله دا دوه ګیره هغه لپاره دي ها ګرام کتونکو دې کې چې کوم انګریډینټس یوز کیږي او تاسو نوٹ کې کوم مکس مساله چې کوم دا کنه اکثر تاسو یو ټی سپون زیرا یو ټی سپون دھنیا پاؤډر یو ټی سپون گرم مساله هاف ټی سپون ګرم مساله ولې کټنډه پکې واچي بیف ته او سوري ها مالګه چې کوم دی ما یو ټی سپون اچو تاسو خپل ټیسټ سره کنه هغه نه پس چې کوم دی جایفل جلوتری هغه هاف ټی سپون نم کم تاسو اچو خو ټول کې اند کې اچو ټول کې اند کې نو ګرانو کتونکو دا خو لکه ته مونږ نن غوښه راماندې داسې خوري چې لکه طاقت کړی خو دې خو دې نه ګورم موږ به ته ګورو چې په څومره ټایم کې دا چې څومره ټایم پاتې دی پکې سپایسی دا او دا به ته څه کې پخې نن دا میزان کوکینګ آئل کې یو پیاله میزان کوکینګ آئل بازار نه کې فرای میزان کوکینګ آئل کچن دی جی او نور تھینک یو سو مچ نیکسٹ کولم دا ماشاءالله یس میزان کوکینګ آئل نیکسٹ کولا او تاسو چې څو پورې کوکینګ کوئ زبا لګ نور چې کوم موږ سره سپانسرز دي که تاسو اجازه دي نور داغي نامه بوخایما برکت رائس هر وخت داغي عمده کوالټي وي اعلی معیار وي د اعلی معیار رائس خپل کسٹمرز د پاره روړلې دي جی او په خاص توګه ماندې پوره دنیا کې مشهور عمده کوالټي دا دی جی برکت رائس دینه پس جی مونږ سره دی کرشی جام شیریں جی بالکل کرشی جام شیریں وہی کرشی شربت الائچی کی اچھی بات یہ ہے یہ الائچیوں کے خالص عرق سے تیار کیا جاتا ہے اور ورسرا کرشی جام شیریں چکم ریگولر دے ریڈ دے اغا تاسو یوزے مکس کولم شی اور دیکھئے 100% قدرتی اجزاء شامل دی دینا علاوہ جی مونږ سره ماریوز پاستا ماریوز پاستا وی جدید ایټالین پلانٹ باندې په خصوصي غنمو سره تیار شوی ماریوز پاستا او دی وی چې ډیر د دې وسی رینج انټرنیشنل کوالټي سټانډرډ موجود دی تھینک یو فیصل تھینک یو سو مچ تاسو دومره خشته ماته دا ټول سپانسرز لیکلی دي الله هم خوشحاله زموږ پروډکشن اسسټنټ دی جی نه بس جی میزان بناسپتی آلریډي تاسو کته خو دی وی چې دې کې شامل دي قدرتی اجزاء او وایټامنز چې کم صحت د پاره ډیر زیات ضروری دي دینا بس جی لایف بوائے مونږ سره دی جی لایف بوائے ہینڈ واش اینڈ ہینڈ سینیٹائزرز دلته پراتم دي سینیٹائزرز نن سبا هر چرته ضروری دي جی لایف بوائے او آخر کې ما سره دی جی ډالډا کلونجی کنولا آئل تھینک یو سو مچ جی فار آل د سپانسرز او نور زبوالی یو بریک ما خیال دی یو وړو کې شانته دما چې بریک نه واپس راشي نو موږ سره به چوچکان ماشومان راځي ویل کم آفټر ا ویری شارټ بریک لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک